بسم الله الرحمن الرحیم. د مادې شکل او اندازه. جامد جسمونه چې دي دا دوه قسمه کېدای شي. یو منظم ظاهري بڼه چې ده، یعنې جامد چې دی، جامد مواد دا موږ سره دوه قسمه کېدای شي. یو موږ سره چې ظاهري بڼه یې شی موږ سره منظمي او هندسي شکل ولري. یو چې دی موږ سره جامد چې دی منظم ظاهري بڼې په لحاظ سره منظم هندسي شکل ولري. صحیح ده. او یو موږ سره غیر منظم غیر هندسي شکل ولري. جامد مواد موږ سره منظم هندسي شکل کې، همدارنګې غیر منظم غیر هندسي شکل کې دا شتون لري. که چېرته مثلا منظم هندسي شکل ولري نو دې دپاره خو موږ سره په ریاضي کې فورمولونه شته دی او د هغې فورمولونو په اساس باندې د هغې حجم چې دی دا کولی شو چې موږ څه کړو، دا پیدا کړو. مثال په توګه د مکعب غواړم چې حجم پیدا کړم. صحیح ده. دا موږ سره مکعب دی، د مکعبي شکل دی. غواړم چې دې حجم پیدا کړم. نو حجم د دې پیدا کول څه دی چې د ده لوړوالی څومره دی ضربې لنډوالی څومره دی او د ده اوږدوالی څومره دی. که دې له موږ ضرب ورکړو نو موږ ته به د مکعب چې دی کوم حجم چې دی د مکعب حجم به موږ سره دا په لاس راشي. نو که زه واخلم د ده دغه لینت دی، لینت صحیح ده، د ده دا اوږدوالی او ډبلیو یې پلنوالی شو او دا د هغه لوړوالی شو. نو اوږدوالی لینت ضربې ډبلیو ویډ ضربې هایټ. نو دې نه به ما سره د مکعب چې دی دا ما سره چې معلوم شي، حجم به دا څه شي راوځي. ځکه چې دا شکل چې منظم هندسي شکل لري، منظم هندسي شکل لري. سمه ده. اوس راځو مثلا غیر منظم هندسي شکل لپاره به حجم موږ څنګه معلومو. یو غیر منظم غیر هندسي شکل لپاره هندسي جامد جسم حجم به څنګه معلومو، حجم به څنګه معلومو. نو دا موږ تیره موږ دې باره کې ویلو چې موږ به څه واخلو چې یو سلنډر به واخلو. صحیح ده. چې به واخلو یو سلنډر او دې سلنډر باندې 1 2 3 4 5 6 7 داسې لس یا شلو پورې دا تلي. دې کې به یو مایع واچو. مثال په توګه مایع موږ سره 3 میلي پورې دې کې څه دی یو مایع ده او دې کې یو غیر منظم جامد به دې کې ورغورځي. غیر منظم جامد چې په دې موادو کې دې مایع کې باید حل نشي. داسې غیر منظم غواړو چې د هغې کې نو کله چې موږ پکې یو غیر منظم جسم واچو دا حجم چې دی دا ما سره مثلا 4.5 ته ورسېده، د 3 څخه د ده حجم ورسېده 4.5 ته.
نو ما سره به د غیر منظم جسم چې ما سره دی نو زه به ما سره اوس حجم 4.5 ته ورسېده. لومړي سر کې د حجم 3 و د دې مایع، نو ما سره 1.15 میلي دغه غیر منظم جسم چې دی ما سره حجم دی. څومره چې ما سره په سلنډر کې د حجم څومره زیات شو، هماغومره ما سره دغه غیر منظم غیر هندسي جامد حجم هم دومره دی ما سره. صحیح ده. ملي کې به یاد ولرئ ML کې به L تاسو غټ لیکئ، ملي لیتر. صحیح ده. نو مخکې ما سره 3 cc حجم د اوبو. کله چې موږ تیږه راواچوله نو د اوبه چې دي هغه بې ځایه شوې په سلنډر کې او حجم 4.5 میلي ته ورسېده. 3 میلي څخه حجم 4.5 میلي ته ورسېده. نو زه به د وروستني حجم څخه به لومړنی حجم لرې کړمه، منفي کړمه، نو ما سره 1.5 میلي راغی. نو ما سره به د جسم حجم چې دی د غیر هندسي جامد جسم حجم دا به ما سره 1.5 میلي. تیږې دغه شان غیر منظمې غیر هندسي تیږې نورې داسې ور اچوئ، تاسو ګورئ چې د هغوی حجم څومره راځي.